د الله رسول فرمایي کچات الله لور ور کړلا او بیا دیرا ولار سو نی ژوندۍ شخه کړلا او بیا نه د ذلیل کړی دا او نه بیا تر زوی د وزوی ته پر دې ډیره ترجیح نه دور کړی پر کې نه دی کړی دا می زوی د دا می لور ده صحیح سلو بس دا خبره چې په دې کې رالا د الله رسول فرمایي ادخله الله الجنه الله به دغه بابا جنت لره بی یعنی خبره دا د عزیزانو الله پاک و چاته لور ورکړه دا ابو داود حدیث دی بیا دا لور د ژوندۍ نه که شخه شخه دا معنی کاپیرانو په خوا چې لور پیدا سو ژوندۍ بیا شخه ول په شرمېدل نو دی په شرمېدل هم نه دی په شرمنده سوی هم نه دی بس الحمدلله الله لور را کړله او بیا دا لور توهین هم نه دی کړی چې لایق دا لور د لور زه څه کوم او بیا دام نه دی کړی چې را ولاړ سو دا زوی تر لور ډېر باندې ګران و زوی ته ترجیح ورکوله تر لور د الله رسول فرمای د زوی او د لور یې فرق و نه کوي دا به جنت لري چې دغه بابا او دغه مور د الله رسول فرمای مشکات حدیث دی فرمای چې یو سړی او یو ښځه شپېته کاله عبادت کوي شپېته کاله چې کله مري دواړه ولاړ سي جهنم لره دا څنګه ولاړ سي جهنم لره یا رسول الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي شپې ته کال بزرگی کول منځونه تلاوتونه عبادتونه کول چې کله مړ کېدی یا مړه کېدله دا مور را ولاړه سوه دا وصیت یې وکړي چې زما پلانۍ پلانۍ شی د پلانۍ زوی دی د پلانۍ زوی نه دی یا دا زنانې وایي زما پلانۍ هار یا زما کڼې یا زما غوږوالي زما د پلانۍ لور دی زه واغه ته ورکوم د الله رسول فرمای شپېته کال عبادت وکي لیکن په آخر کې پر دې باندې جهنم چی شلو جهنم ولر ضروری او لازمي سلو څه وجه ده وجه ده چې راولاړ سو په زامونه کې فرق وکي په لونه کې فرق وکي او دغه فرق چې دغه حرام دی وګوره دا چا چې دوه ودونه کړی وای دا مولوی صاحب د دوه ودو ډیر خلاف دی ا سړی کا زستی دا اول وعده ولا خلاف دی زستی دا اول وعده له خلاف ما اوله شد دیم په تاویزه را ګرځولای په تاویزه په تاویزه را ګرځولای چې یا نه طلاق یې یا نه وې یا نه پرېږدې ته دویم وعده یادې هغه څنګه د یو ورځ په جاس کې روان یو سړی مې څنګ ته ناست کښې نه سی بیا تعارف معروف وسولو انو حال احوال وسو څو ودونه لري ما ورته وویل واده خو نو یو لرم ښه یو وعده لرې و عجبه نه ده ته څو لرې ول زه درې ودونه لرم ښه ماشاءالله ماشن عمر دې څو دی عمر چې یاد کوي ما دې سره بالکل نیم کال به سم خو شاته و ول نو ولیم دا ودونه مال نو څنګه و ډیر ښه یم الحمدلله ډیر بې خټی راسه خوشاله مال درواغ ما وای اجي صاحب درواغ ما وای ول ولی درواغ ما وای ما ورته ویلې په غاړه کې شی اچولی و زړه رګونې بند و پلا دماغ کار نه کوي اصاب یې کار نه کوي ډاکټر له تللی ولو ما ورته نو څنګه دی نو څنګه یې ولوله بنو مال دا غاړه دی دا څه شور اچولی دی دا زړه دی دا رګونه دي ولې بند دي سپرنګان ولې درڅه غواړي اصاب دي ولې کار نه کوي زما دونه یې ویشتې که پنځه ویشت کنیانې چې سم نارېمه و ما زما یې واده دی الحمدلله دا یو دی الله را باندې وپالي نو تا درې کړي د خپل حال څه پوښتنه دې کړې ده که نه ده وای ما څه ګردې ښځې خوشحالي درواغ ما وایه حضرت علي کرم الله وجهه فرمایي د دنیا او د آخرت دی مثال دی لکه د دوو ښځو چې دنیا سمایه آخرت به دې خراب شي چې آخرت سمایه دنیا به دې خراب شي چې یوه خوشحاله کوي دا بله به خوابه دي چې خوشحاله کوي دا به خوابه حضرت علي کرم الله وجهه فرمایي اول زه ډېر انصاف کوم ما کو ا بیا پر لار چې بیا کیسه لږ خاصه چې بیا داسې کې چا شو ولا مولې زوډې فازا بیا دا څن زامن په قول نه کوي دا زړې زامن نه دی دی خدای د غوړې په غم اخته یا دا زړې زامن او څون سلام نه راچی پرون یو سپینځر یې سړی مشر سړی پا وای سبحان الله زه چې وټور ته سمون زه چې وټور ته سمون دا دا زامن پر یاد راته و کوي ازما پلانې زوی نه دی مال وو الان کې ازوی شپ زرګ دی زرګ ولکه بیا په کال سلام راچولی په یوه کور کې سره وسی او په کال یې والله که سلام راچولی ښه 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 په کال دې سلام د مسلم حدیث دی د الله رسول فرمایي هغه سړی هلاک دی تباه دی برباد دی هلاک دی تباه دی برباد دی هلاک دی تباه دی برباد دی درې وارې ویلې دي چې یو سړی مور پلار یا مور یا پلار په خپل ژوند کې وویني او دی جنت ونه ګټي یعنی د مور پلار خدمت ونه کوي
هلاک دی تباہ دی برباد دی والپکالی واللاک سلام را چوالی دی چیزا تیریجم سلام را چون چی دی تیریجم مقرا سواری سنگ دا جنازای سنگ دا تی خو مبتیانی است جنازای سی کیجا دا خزوی غا سی کیجا کسام دا پارسل لما پزایا کوئی پارسل ندی نو دا اللہ رسول فرمائی تبا پا اولاد کی پرک نکے اولاد کی با پرک نکے او بیا جب خبر دادا پا جون کی کچوک راولار سو خپل اولاد حق ورکوی چیز ما اولاد دیزی پا جون کی لا پاریغ کوم دلور و دزوی با پرک نکی دا مرگ بعد خود دزوی دویسی دی دلوری وایسا دا پا جون کی با دوارو ایسا برابر ہے نمائی با یوت ترکی نمائی با دانی سے کولی سیسو او بلا خبر دادا چی دلار رسول سړی رالی ولی یا رسول الله ته گواه وسه دا زما پلانی بچی ته زه دا شی ورکوم ول نور اولاد لري ول و ول ما د جهنم پر اور ما گواه کوا کی ورکه ټول ته به ورکه یو د زړه دعا دی یو بچی خدمت ډیر کوي بلی نه کوي زما بابا مریض دی ډیر مریض دی ډیر الله دی شفای کامله او عجله او نصیب کی نا بل زور ته وایم بابا پرتا باندې څوک ډیر ګران دی پرونو کی سوچ وکي چې اوس په امتحان کې واچو اوس بس چم پکې ډیر انا زما مشرورم ولاړو انورم ولاړو زدا مشرور ډیر خدمت سما کړی مال بالکل سید حق دی سچ ده خبر حق ده چې د څونه خدمت کړی مجه ولا ک سلم ایسا کړی دی صحیح سلو اوس چې یو سړی بابا مری و زوی ته به دعا وکي بابا مری وای و زما پلانې زوی د زما جنازې له نه راځي ما مور ښکار کوي او دې په تبلیغ کې تللی یا پچلا کتللی یا د ماجت مولوی صاحب یا جهاد لرتللی یا حج لرتللی یا عمره لرتللی یا پیر صاحب دی وخلق ته ذکر نور کوي دا جنتی دی که دوزخی دی د الله رسول خ دوزخی بولی مشته چشم صحیح سلام نو د الله رسول فرمای چې کم څوک په اولاد کې خاص کر لور را واخله پر لور باندې چاته ترجه او اولاد ته ترجه ورنکه ته سره برابر کا هیڅ پروا نه لري ته ته الله اولاد درکړي دی لیکن مشتبای مډیر تبای اوس مور چې کلمری د خپل عمل را واخلي د خپل یو میخه کې بولی هر شي چې بیا د به ما بغژوالي وکړي دا واغ پلانې لور ته زور کوم یا نشه کولای نه به کوي ها ورته اجازه واخله زمونږ سي اجازه واخله دا زه کولای سم پلان خو اجازه نه سي اخلي پلان خو څلويش کښنی هم پکړه کې وتلی څلويش کښنی نه پکړه کې وتلی یو وخت یو پلان د زمونږ هغه به خډر غټه کساول ورالم خپل زمون سره خوابه دی وانه څنګه ساده تک ساوه که چیشتي ورو زر دی روغ ورکو سیدا نو وای زوی وای وای مولوی صاحب داسما پلار نه دی و وای ما د و لکر په خالی پروت بخوړلې دی صاحب که و لکر په په بیخ ډیر نه دی ول د لس کال وس زدا د لیندوانه و خټه کې راوړم اه ظالم اه خدای به خانه خراب اه ظالمان حساب یې کړی ول ما په پلار باندې نو وس نو پلار دی وای په ما ملامت دی صحیح سنو تا خو پروت راوړی دی او د تن وینه نه ده د تن وینه دا په وخوره لا هم نه خلاصیږي د تن وینه دا زړه د رقمونو ټوکړې ټوکړې ک لا هم نه خلاصیږي نه خلاصیږي او تا ما داسې کړی دی نو ویلې ولا زما زوی نه دی خپل نه معلول سلام را سباندی سلام نه راچی هم شر سړی دی غم اولاد والا دی دیندار دی موږ ډیر بزرګ بولو او ولا سلام نه راچی په کال ولا که سلام راچولې دي او یو ور په خرچه هم په کال ولا کرا کړ په لس کال ولا کرا کړ څنګه د جنازه سي کیږي سيد اعلان کیږي چې علي پلان یې مړ دي پر قبر درواغ بیا ویل کیږي کده چا حق پر بیا راسي د ورونو ده الکه د پلار حق دي ته څه بکای وس سيسو دا د پرون پرون خبر درته کوم نو د الله رسول فرمایي چې کچوک را ولاړ سلو په اولاد کې فرق و نه کوي صحیح سلو فرق و نه پکې کوو ها د زړه مینه دا د انسان په اختیار نه ده الله پاک دې ویل اورید القبول منظور ورسي الله پاک دې مور پلار څخه راضي کړي الله پاک دې مې داسې نه جوړي چې مور پلار څخه ناراضه وي په قبر کې دې الله را سره راضي کړي الله پاک دې مې داسې نه جوړي چې مور پلار په دعا راته وکړي الله دې مې داسې جوړ کړي چې بابا هم دعا راته وکړي ادیم دعا راته وکړي او دغه دعا بیا په بل ځای نه دا بل ځای نه بس الله پاک دې ویل اورید القبول منظور ورسي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نصیب کړي موږ غریبان عاجزان ټول عالم انسانیت دعوت او تبلیغ نه دی یو خبر نه دی نور ټول پرېږ دی هڅ بریلیت او ابیت او سلپیت دیوبندیت ټول پرېږ دی دغه یو خبره ده
چې الله واحد لا شریک ذات د الله سه علاوه هیڅ څوک لایق د عبادت نه دی. ټول مخلوق مخ راواړه ولا مخلوق سه و چاته و خالق ته سیسو. او دا ټول انسانان دغه ویلو ولا جوړ سي چې مري دا وای لا اله الا الله محمد رسول.